وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ګل محمد په نامه باندې د هلمن ولایت نه پښتنه کوي د دورور پښتنه د ساده تید او د اراده په اړه باندې منځ کې څه فرق ده محترما د نیت او د اراده په مابین کې فرق علمي فرق ده ورور زب جواب درته کوم نور بیات دیما په کتاب نیل المفاتيح کې تحقیق و غورا زکه دغه پارک چیزه کوم په یو بل با علمی مسأله په باني بنا ده نو هغه په دغه مسأله باندې بنا کیږي نو لاندې درته موحترمه یو اراده ده یو نیت ده اراده دې تویل کیږي اصدار المراد لا لغرض المريد ځکه یو فعل کوم یو کار کوم ک په دې کار کې دما فائده یعنی دا کار میتي کا او دا فعل میتي کا په دي فعل کې دما غټ نه ولا غټ دي اغه چا دي پاروا چې دي چا دي پار دا کار کوما دي ته اراده ویل کېږي محترمه او ني دي ته ویل کېږي تصوک او فعل کوي او کار کوي خپل دا كون کې ته غټ ولا اصدار المراد مع غرض المرید دیته محترم اور اربع نت ویل کیږي نو الک مثلا الله عز وجل تختمر کارونه کوي د فعلونه کوي مثلا اسمان پیدا کړي امزکه پیدا کړي نور مخلوقات پیدا کړي دی دا ټول افعال چې الله عز وجل کړيدي د دې ګټه فاعل ته نه دی چې الله دا د دې ګټه د مفعول مخلوق ته دی نو اراده د دې تویل کیږي اسدار المراد لا لغرز المرید دا څوک چې کوم فاعل ده چې کوم اراده لري غټي خپل د اراده کون کی ته نوي نور ته غټوي نو دې ته اراده ویل کیږي نو زکم د الله عز وجل په حق کی اراده استعمال سوی نیت نه د استعمال سوی قران کې الله عز وجل وایي انما امره اذا اراد شيئا اي يقول اي يقول له كن فيكون نيراده استعمال سوي زکه اراده د معنا تي اصدار المراد لا لغرض المرید او ني د معنا اصدار المراد مع غرض المرید مونتي مونڅه او مثلا ز پمانځ دريګم د دلمانځ گټه خو د ما دي پاره دا زکات ورکوم ني نو زکات ګټه ما دی پاره د جهاد څه کوم ګټه دی ما دی پاره دا نه دی زکات ګټه الله دی پرستان دل مانځ نه دی جهاد نو زکه بدل ته مونږ نیت وایو زکه په نیت کې دا دی فل ګټه خپل د غفال دی ور الله دی کل را کامیاب سی د ما کتاب ته مراجعه وکه یو سلو پنځه او یا ما سب حالت په مسأله باندې بحث ته درو